بسم الله الرحمن الرحیم په ټولو نه اول خو زه زمونږ سره په سټیج باندې ناست چې قبایلي علاقې زمونږ ډېر قدرمن ایم پی ایس بلاول شفیق شیر نثار خان زمونږ کور بصیرت او دلته چې کوم په دې احتجاجي کیمپ کې ناست زمونږ د قبایلي علاقې ځوانان یې د تاسو د ټولو په اجازه ملګرو خبرې وکړې ډېرې په تفصیل باندې. خبره دا ده چې زه په خپله په دې نن فخر محسوسومه چې دا چې کوم پراسس شوی دی دا د مرجر والا زه په دې نن شکر ادا کوم چې زه په خپله د دې مرجر اګینسټ پاتې شوی یم، د دې خلاف پاتې شوی یم. نن یم خلاف یم، سبا یم خلاف یم، ځکه چې موږ دا ورځې کتلې چې دا به په موږ باندې داسې ورځې راځي. نن صرف دا زموږ د پورې ټیون چې کوم سیټونه دي د هغې خبره نه ده، زموږ په قبایلي علاقه چې را روان کوم حالات دي، د دې صوبایي حکومت زموږ د مرکزي حکومت چې کومې ارادې دي د قبایلي علاقې دپاره، چې هلته زمونږ د AIP په نوم باندې چې دوی زمونږ سره وعده کړې وه چې په دې کې به تاسو ته هر کال 100,000 روپۍ درکوو، د هغې دپاره د دوی کمان د کومې ارادې دي، کوم نیتونه یې دي، هغه تاسو ورځ په ورځ وینئ چې هغه راښکاره کېږي او ولس ته راځي. نو زما به خواست دا وي، زما به د ټول قبایلي ولس نه خواست دا وي چې بلا تفریق زمونږ په دې ځوانانو کې به تیار پارټي ملګري ناست وي، تیار تاریخ ملګري به ناست وي. خو په کار دا ده چې موږ د خپلې سیاسي وابستګۍ نه راووزو او په خپل منځ کې زه قبایل موږ د دې خبرو دپاره د یو بل سره اوږه په اوږه ودرو او د خپلو عقولو دپاره چې په قبایلي علاقه کې لکه دلته چې زمونږ خواندې ناستې دي، هلته زمونږ په لکونو داسې زمونږ خواندې مونږ ته په انتظار دي، هلته په لکونو زمونږ سپین ږیري زمونږ ته په انتظار دي، هلته زمونږ ځوانان زمونږ په انتظار دي، او را روان نسلونه هم د دې خلکو په لاس کې دي. که نن مونږ محنت وکړو، که نن مونږ جرأت وکړو، نو زمونږ را روان وخت به ښه وي. که نن مونږ جرأت ونه کړو، نو زمونږ را روان حالات نورم خراب دي. د جمعې ورځ ده، زه لنډې خبرې کوم. زه خپل کولیګ زمونږ چې څومره ملګري دي نن په اسمبلی کې چې کومې خبرې بلاول صاحب وکړې، نثار صاحب، د هغې زه د خپل ځان د طرف نه، د تاسو د ټولو ملګرو د طرف نه، د پوره قبایلي ولس د طرف نه چې نورې سمودین، شعیب خان، بصیرت بیبي چې څومره هم زمونږ ملګري وي، چې کوم احتجاج یې وکازي کای، کوم اواز یې اوچت کړ، د ټولو شکریا ادا کوم. او زمونږ د تاسو سره دا لوز دی، زمونږ د تاسو سره دا وعده ده چې دا صرف دا سیټونه نه، د قبایلي علاقې موږ نن یوه ریټن معاهده کړې ده سره، په هغې موږ ټولو ساینونه کړي دي چې موږ تر څو پورې د قبایلي علاقې چې دا کم زور زیاتي روان دي، هلته په هیلت کې سیټونه په ښکاره خرڅېږي، په ایجوکیشن کې سیټونه په ښکاره خرڅېږي، چې کوم هم ډیپارټمنټ دی په هغې کې بالکل د قبایلي ولس سره یو داسې سلوک روان دی چې هغه بالکل ته تصور هم نشي کولی. بیا چې هلته مونږ خبره کوو، بیا نن دوی چې کومې خبرې وکړې زمونږ ملګرو ته او مونږ ته دوی کومې خبرې وکړې، هغه د دوی دپاره په خپله د شرم خبره وه. مونږ په هغې باندې خفه نه یو، مونږ په هغې باندې ظهیر نه یو، مونږ په هغه باندې فخر کوو چې د خپل قوم دپاره، د خپل وطن دپاره، د خپل ولس دپاره مونږ ته که سپکې سپورې ویلی شي، که زمونږ ګریوانونو ته څوک لاس راچوي، خو د تاسو د حقوقو دپاره به مونږ خامخا د خلکو ګریوانونو ته لاس اچوو. که د اسمبلی په فورم وي، که د اسمبلی نه بهر وي، تاسو به ځان یوازې نه ګڼئ، د تاسو سره مونږ هم یو، د تاسو سره پوره قبایلي ولس ده. نو د دې سټیج نه، د دې احتجاجي غونډې نه، زه په پوره قبایلي ځوانانو باندې غږ کوم چې د دې جایزو حقونو دپاره دوی راوزي، او په اسمبلی کې مونږ دا فیصله کړې ده چې کوم دوی نن الفاظ استعمال دي چې تر څو یې هغه واپس نه بیا اخیستي،
دا چې کوم نوټیفیکیشن دا دا واپس نیو اخستای او بیا ایډورټایزمنت نیو کړای باقاعده د سرنا او چې نور هلته کوم زیاتوبونه روان دي چې تر څو پورې په هغې باندې دوی عمل نه وي کړی تر هغې پورې زمونږ د تاسو سره دا لوز دی چې مونږ به په اسمبلې کې په احتجاج یو مونږ به په اسمبلې کې خامخا هره ورځ دا خبره راوچتوو چې زمونږ د وطن سره ظلم لګیا دی زیاتوب لګیا دی. نو ملګرو زه خپلې خبرې ختمومه خو دا خبره بیا کومه په آخر کې چې ټول ملګري د دې خبرې نه راووځئ چې زه په پلانې پارټي کې یم ایز ا قبایل مونږ چې راونوځو زمونږ را روانې ورځې ډېرې خطرناکې دي په مونږ را روان حالات ډېر خطرناک دي زمونږ را روان حالات چې کوم دي هغه به داسې ځای ته ورسي چې د هغې بیا واپس راوستل او واپس هغې ځای ته رارسول چې د کوم پرون مونږ په کوم حالات وو یا نن مونږ په کوم حالات یو هغې ځای ته دا شی رارسول دا به بیا ډېره ګرانه شي. نو نن زمونږ سره وخت شته دی چې زمونږ ځوانان زمونږ ملګري زمونږ خویندې زمونږ سره راووځي او په دې کې په دې احتجاجونو کې د دې نه به مونږ یو تحریک جوړوو.